د غڼې ځاله ناول درېیمه برخه. چادرې مې پر سر کړم، نانوایي ته ورغلم. ګڼې ښځې ناستې وې، هر تېرېدونکي سړي ته به یې خولې جنګې کړې وې. دوی د یوې وچې ډوډۍ د اخیستلو خواست کوو. یوه شېبه ورسره کېناستم، چوپه خوله وم، سخته وه، ډېره سخته. خواسته مې خوله نه جوړېده. یو سړی راغی، ټولو ته یې یوه ډوډۍ واخیسته. ډوډۍ ته مې وکتل، ما نه شوی خوړلی، دې خوړلم. ډوډۍ مې تر څنګ د ناستې ښځې په لمن کې ور واچوله. چټکه روانه شوم، ګرمي وه، تنګه کوڅه تشه وه. چادرې مې پورته کړه، په فکرونو کې ډوبه وم. ځوړند سر مې څوکه څوکه ګامونه اخیستل. یو وخت په خړو خاورو سیوری را باندې راغی. په بیړه مې پورته وکتل. تر څنګ تېرېدونکي له عمره پاخه ږیرور سړي وچې سترګې راته نیولې وې. په وره کې مې کیلي تاو کړه. تر څنګ مې ور وکتل. سړي پر سمټي پایه پورې د میټرونو تړلې بکسه خلاصوله، خو ما ته یې په وار راکتل. کوټې ته لاړم، غلی کېناستم. فکر مې وکړ څه مو باید خوړلی وای. لار رانه ورکه وه. په کور کې د خوراک لپاره هېڅ هم نه ول. په کونج کې کړپا شوه. ناولې جامې مې لرې کړې. له پلاستیکي خلطې یو موږک راووت. موږک ته مې دعا وکړې. په خلطه کې د وچې ډوډۍ څو کلک ټوکه پراته ول. ډوډۍ مې پزې ته وروړه. د چنا سوړ بوی دی ته، خو بیا هم د خوراک وړ راته ښکاره شوه. نه به وه، خو مجبوره وو. په زوره مې ویسوله. اول مې پرې مینځله، بیا مې په اوبو لنده کړه. غرمه مې اولادونه راغلل، حیرانه شوم. لور او زوی مې ایسکریم څټل. پوښتنه مې ترې وکړه، ویل یې چې میټر جوړونکي سړي ایسکریم راته واخیستل. زړه مې بیا اور واخیست. د مامور قدوس کیسه بیا تکرارېدله. له غبرګو ایسکریمونو سره د باندې ووتم. څوک نه ول. زوی ته مې ورغږ کړ، راغی وارخطا و. د درېیمه دروازه راوښودله، ویل چې له عمره پوخ سړی همدې کور ته ننوت. دروازه مې ور وټکوله. دوه غبر کوچنیان راووتل. له خیرنو مخونو، شلیدلو جامو او پلاستیکي زړو څپلکو یې غربت ښکارېده. ورته ومې ویل چې حاجي صاحب راوغواړئ. یوه یې د کور خواته منډه کړه. دویم په راوتلو رډو سترګو زما په لاس کې نیولو ایسکریمونو ته کتل. داسې راته ښکاره شو لکه په ټول ژوند چې ایسکریم ته ژبې نه وي رایستلي. په زړه کې راتېره شوه چې تا خو ټول عمر د خپلو اولادونو لپاره لا ایسکریم نه دی اخیستی. دلته که ته مطلب نه لرې زما اولادونو ته دې ولې ایسکریم اخیستی؟ سړی راغی، وارخطا و. خبرې ته مې پرېنښود. پوه مې کړ چې له ما او زما له ماشومانو لرې اوسه، که نه نو په کوڅه کې به د لوڅ لپړ ودروم. سړي یوازې رډې سترګې راته نیولې وې. غبرګ ایسکریمونه مې ماشومانو ته ورکړل. کور ته راغلم. لور مې تر ویښتو کش کړه، خو زوی مې منډه رانه واخیسته. کېناستم، زړه مې ډک و، خو مې نه ژړل. لور ته مې وویل چې که دې نه بیا کوم بل چا نه د داسې شی اخیستی و تر ستوني دې نیسم. قسم د چرګ غوندې دې حلالوم. د نجلۍ سپین ټیکری لړزېده. ویل چې بیا به داسې کار نه کوم. بل سهار مې د کور له مالکې سل افغانۍ پور کړې. هلکه مال مې نه درلود. د بوټونو تور رنګ او برس مې واخیستل. نیغه نانوایي ته ورغلم. کېناستم. برس او رنګ مې پښو ته کېښودل. اول مې تر څنګ د ناستې ځوانې سوالګرې خندا واورېده. بیا نانوایي راغږ کړ، ویل چې د نانوایي مخه مه نیسه، دلته مه کښېنه. د نانوایي تر مخې یوازې زه نه وم ناسته. ګڼې سوالګرې وې. یوې ته یې هم څه نه ویل. هېڅ خبره مې ونه کړه. د دوکان مخې ته کېناستم، خو دوکاندار په بیړه راووت. ویل چې دلته ستا کېناستل شرم دی، دوکان ته مې مشتریان نه راځي. حیرانه شوم چې دې خلکو ته د ښځو سوال شرم نه ښکاري، خو د هغوی له کاره یې بد وړل، غرور یې نه منله. د همدې دوکان تر مخه دوه نور سړي هم ناست ول. یوه یې جوار نینې کول، بل ته یوه بوډا خپل لاس پورته نیولی و، تخرګې ورخري. زه دوه نیولم نه تلم. دوکاندار په خواره خوله راته وویل چې عزت ته مې وګوره، له دې ځای لاړه شه. دې خلکو ته سوال کول عزت ښکارېدل، خو کار کول یې بې عزتي ګڼله. لاړم. د کمپنۍ په بازار کې مې د چلمتره سړک د ګلدان په منځ کې په سپېرو خاورو کې پلتۍ ووهله. د چادرې له وړو سوریو مې تر څنګ وکتل. په لنډو فاصلو کې کتار موچیان ناست ول. تر څنګ ځوان سڼور موچي را وکتل. ټنډه یې تروه شوه. بیرته یې د بوټ تر تلې ستن وایسته. خو شېبه وروسته یې یو دم وخندل. له ما سره رنګ ډک بوتل یې
را بیرته کړ. ویل چې خلک یوازې تور رنګ بوټونه نه پښو کوي، سور هم باید ولري. وپوهېدم چې دا مهرباني یې بې څه نه وه. د زما پښو ته کتل. په زړو څپلکو کې زما د پښو سپین رنګ له ورایه ښکارېده. ولاړه شوم. څو ګامه لرې د دوو سپین ږیرو موچانو تر څنګ کېناستم. یو مصروف و، بوټونه یې رنګول، خو بل نسوار تو کړل. وار له واره یې د نصیحت ژبه راواخیسته. ویلې چې ښځې په کور درنې ښکاري. د اوږدې خبرې وکړې. مرګ تر بې حیایۍ ښه ګڼه، خو ما ته باک نه راته. مخکې لا مړه وم. د هر سړي په پښو پسې به مې ورمې کوږ شو. سپیرو او په خاورو ککړو بوټونو به مې زړه ښه کړ. قسمت مې ورپورې غوټه و. خدای به مې کول چې را وګرځي. خو ساعت ووت، یو هم رانغی. آخر مې بخت بیداري وکړه. یو زړې ښځې بس تخل ته راته کېښوده. د ماشومانو پوره او جوړه بوټونه او څپلۍ وې. ومې رنګول اسانه وه. د میړه یوازې همدا یوه نیکي را پاتې وه. د بوټونو رنګ هم سم غوښت. د ستنې د څوکې په اندازه سپېره ځای هم ښځې 80 افغانۍ راکړې. باید راکړې وی. رنګ یې ښه راغلی و، تک تور. په همدې تور رنګ کې مې د خپلو اولادونو ژوند ولید. له ښځې مې د ساعت پوښتنه وکړه. له مکتبه د کوچنیانو راتګ ته یوازې 30 دقیقې پاتې وې. نانوایي ته ورغلم. 3 تودې ډوډۍ مې واخیستې. په ژوند کې مې اوله ګټه وه. د غرور احساس مې وکړ. د چادرې څنډه مې کش شوه. هغې ځوانې ښځې چې په ما پورې خندلي وو، د یوې وچې ډوډۍ د اخیستلو خواست راته کاوه. وار له واره اجاڼی شوم. اجاڼۍ د خدای ومنه، یوه وچه ډوډۍ خو راته واخله. چادرې مې ترې کش کړه. ډوډۍ مې خپلې پزې ته وروړې. خوند یې کاوه. سږي مې د ډوډۍ له تاوده بویه ډک شول. خوشحاله شوم. په کوڅه کې نیغ سر را روانه وم. زړه مې هوا کوله. وزرې نه وې چې الوتې وم. په ذهن کې مې ډول ډول د خوشحالۍ سوچونه را وګرځېدل. په لاره کې مې 3 هګۍ واخیستې. کور ته لاړم. غوړي نه ول. شېبه وروسته مې په اوبو کې جوش کړې. هګۍ او 3 وچې ډوډۍ په هواره کړې. اخبار مې کېښودې. اولادونه مې راغلل. حیران ول. د هګیو پوستکي هم په ګوله کې رانغاړل. له کوڅې د اسکریم خرڅونکي موزیک راغی. زوی مې ورولېږه. ځان او خور ته یې 2 اسکریمه راوړل. دواړو اسکریمونه په خوند څټل. ژبې یې تکې سپینې وې. ټکی وینه یې نه درلوده. ماسپښین مې 2 ویده کړل. په لاسونو او پښو مې د بوټونو رنګولو برس وسولاوه. بله چاره نه وه. تورو خیرنو لاسونو او پښو د نارینه‌وو شهوت نه راپاروه. د سړک ګلدان ته ورغلم. ځوان سڼور موچي راغږ کړل. ور ومې کتل. د ترڅنګ پلاستیکي بوجۍ راته هواره کړه. ترې تېره شوم. د 2 سپین ږیرو په منځ کې کېناستم. خو ځوان همالته راپسې راغی. خندلې. له ما یې ځان ته نږدې د ورتلو غوښتنه کوله. سر مې پسې ونه ګرځاوه. خدای تر اندازې ډېر سپی کېده. سپک مې کړ. وار له واره یې فایشه وګڼلم. زړه مې اور واخیست. خو ځان مې را کابو کړ. ځوان یوه شېبه ولاړ و. بېرته لرې په خپل ځای کېناست. له هماغه ځایه را ناره کړه. ته فایشه یې. بوډا را غږ کړل. ښځه چې له کوره را ووځي داسې ده لکه له شاتو ډک بې سرپوښه بوتل. له شاتو ډک خلاص بوتل ته مخامخ مچ ورځي. شیان دوړې ګردونه پې غورځېږي. زما خبره ومنه. په کور کې درانه کېنه. پټه به یې دلته ګزاره نشي کولی. ومې ویل نه ګزاره کولی شم. یو دم ودرېدم. پر ناز ځوان مې منډه ور واخیسته. وار له واره مې تر څڼو کش کړ. ړنګ شو. سندان ته مې لاس ور وغځاوه. نه کېده. دروندو. د بوټونو د رنګ ډبی په ګوتو راغی. ځوان اخ کړل. په تندي یې وینو نرۍ لیکه جوړه کړه. زړو موچانو منډه راواخیسته. د دواړو تر ولو ونیولم. خلک راټول شول. ماشومانو خندل. لویان غلي ولاړ ول. بېرته په خپل ځای کېناستم. د چادرې سپېرې څنډې مې وڅنډلې. ځوان ته مې وکتل. غلی و. په دسمال د خپل تندي وینه پاکوله. راټول شوي خلک لاړل. بیا ورغلم. د ځوان تر مخ ایښې ستن مې راواخیسته. ورته ومې ویل که دې بیا راته فایشه وویل نو په دې ډک بازار کې به دې دا ستنه په دې سترګو در ومنډم. د ځوان سترګې را ډېره ختلې وې. بېرته خپل ځای ته راغلم. زړو موچانو سرونه ټیټ نیولې وه. خولې یې پټې وې.
خو ګېډې یې کته پورته کېدې. په ګېډو کې خندل را خندل. ما ته هم د مکتب یوې وړې نجلۍ خپلې څپلۍ را ویستې. شیبه وروسته مې د بوډا موچي خندا واورېده. یاره بلا یې بلا، سړی دې له دې ځایه ورک کړ. ور ومې کتل، ځوان په دوړو کې پټ و. لرې ځای یې جارو کوله. شیبه وروسته یې د موچیتوب وسایل همالته یوړل. بوډا ته مې وویل ګناه په شاتو کې نه ده، په مچانو کې ده. پاک شیان خدای پاک پیدا کړي دي، باید چټل شیان ترې لرې کړو. مازدیګر مې پیسې وګټلې. 5 جوړه بوټونه مې رنګ کړي وو. ځوان یو څه ښه شو. دومره څه مو ومندل چې له لوږې ساتلو. وروسته مې ډوډۍ بیرته 3 وخته کړه. خو په اول سهار مې د زوی ګېډه خرابه شوه. ولې به نه خرابېده؟ ګېډه یې له 3 وخته خوراک سره نابلده وه. زه به هر سهار سړک ته وتم، تر مازدیګره به مې بوټونه رنګول. ښه و، چا کار نه را باندې درلود. په چادرې کې پټوم، عمر مې نه معلومېده. په رنګ کړیو تورو او خیرونو لاسونو ته مې هم چا نه کتل. زه او خپل اولادونه مې ول. نه مې په چا کار درلود، نه چا را باندې کار درلود. له هیڅ چا سره مې راشه درشه نه لرله. لیور مې هم نه پوهېده چې زه چیرته اوسم او څه کوم، له چا سره یم، زه ورکوم. له ټول آن له خپل ځان او خپل ژونده هم ورکوم. د هوا په سړېدو سره مې د زغالو یوه زړه بخوارۍ واخیسته. د منې په آخره کې مکتبونه رخصت شول. لور مې په یوه مضمون کې مشروطه وه، زوی مې په 3 کې. سپک مې نه کړل، نه ول ملامت. درس به یې څنګه زده کېده؟ نیم کال یې په اوبو کې لنده ډوډۍ خوړلې وه. خو د ژمي په اوله کې مې دواړه په کورسونو کې واچول. یخني ته مې نه کتل. آن د واورې د ورېدو په وخت کې به هم د دواړو سړکونو په منځ کې ناسته وم. سپین بسر کې به را باندې تویېدل، خو باک نه راته. لار راته ښه وه. په اورښت کې به زیاتره موچیان نه ول. ناروغه کېدل، خو زه به په خټو کې ناسته وم. پزه به مې بهېدله، ټوخی به مې بدن لرزاوه. د ځان غوندې لندې په خټو لړلې چرمي موزې به ماته راتلې. موزې به وځلېدې، تازه به شوې، خو زه به هماغسې په خټو ککړه ناسته وم. مجبوري بد شی ده. ککړه دې وای نو څه؟ د ماشومانو په غومبرو کې به مې سرخي پیدا شوه. له خندا سره روږدې شول، شونډې یې نوتې. یوه ورځ مې زوی له کورسه راغی، ژړلې، جامې یې په خټو لړلې وې. ویل چې د کورس تر مخې یو هلک ووهلم. قلم مې په زور رانه واخیست. پاکې جامې مې ورکړې. ورته ومې ویل خیر دی زویه، ته جنجال مه ورسره کوه. خو 2 ورځې وروسته بیا سرې سترګې راته ودرېد. پزه یې وینې وه. لور مې راته وویل چې موږ کرار راتلو. هماغه هلک یو وارې د لندې واورې غونډوسکی راته ونیو او ویې ویشتم. زوی ته مې دغه هلک کور معلوم و. دواړه ورغلو. پلار یې راووت. په نرمه مې ورته وویل چې خپل زوی وپوهوه. سړي هېڅ ونه ویل. ولې به یې ویل؟ له نرمه یې نو خدای که دا خلک سترګه وکړي. لا یې ټنډه تروه شوه. کور ته ننوت. یوه شیبه ماتله شو، بیرته رانغی. 2 ورځې وروسته مې زوی کورس ته نته. غوسه راتله، خو د مرګ تر کورس ښه ګاڼه. لور مې را وغږوله. اول یې څه نه ویل، خو وروسته یې سترګې لندې شوې، سر یې وځړېد. په شرمېدلې غږ یې وویل چې 13 ورځ هغه هلک زما د ورور بې عزتي کوله، چټیات یې ورته غږول. له خپل زوی سره مې د کورس په وره کې ودرېدم. زوی مې په ویره خپل یو همزولی راوښود. هلک تک زیړ و، خیرن غاښونه یې لرل. وار له واره مې لاس ور واچوه. ده چیغه کړه، زور یې وهه، خو ما کله په اسانه پرېښوده. زوی ته مې وویل چې پتلون ترې وباسه. د زوی سترګې مې راټې راختلې وې. هلک کمربند نه درلود. پتلون ته یې کش کړ. زوی او نور هلکان ورپسې وخندل. زوی ته مې وکتل، هماغسې ورخطا ولاړو. له خولې مې لاړې باد شوې. ورته ومې ویل چې وژنم دې. دا هماغه هلک و چې 2 ورځې مخکې یې پلار ته ورغلو، خو پلار یې دومره بې پروایي وکړه چې هېڅ یې لا ورته نه وویلې. هلک ته مې وویل چې زما له اولادونو لرې ګرځه. قسم دی بل وار به ټولې جامې درنه وباسم، لوڅ به دې دلته ودروم. یوه ښځه راغله، پورې یې وهلم، فایشه یې وګڼلم. له خپل زوی سره کور ته راغلم. شیبه وروسته دروازه وټکېده. ذهن مې مخکې له مخکې همدې شیبې ته تیار و. د پیازو چاړه مې راواخیسته. د هلک پلار په 2 کېده. سپکې سپورې یې ویلې. له خولې زګونه بادېدل. ما سوکه دروازه پورې کړه، خو د وره په لیخک کې پښه کېښوده.
له چاړې سره ور ووتم. ګاونډیان راغلل. لنډ مې ورته وویل چې د زوی زما د زوی بې عزتي کوله. په عذابه ویې ګډې وډې خبرې ورته کولې. یوه ګاونډي په راغلي سړي ور بړچ وهل. په قهر یې ویل چې زوی د سم کا لوچک ته د کوڅې ماشومانو ته سپکې سپورې وایي. اول ځل یې نه ده. دوی یو بل ته کنځلې پیل کړې. ما قرار دروازه پورې کړه. کور ته راغلم. په سبا مې بیا زوی کورس ته نه ته ویرېده. خو ما ور یاده کړه چې زه در سره یم، زړور اوسه. غرمه راغی. ویلې چې هغه هلک کورس ته نه و راغلی، خو بله غرمه خوشحاله و. هلک په ځوړند سر ترې تېر شوی و. زوی او لور مې کېنول. ور یاده مې کړه چې په دې وطن کې کمزوری ژوند نشي کولی. دلته که د نورو ته خوله جینګه ونیوله در باندې رشخند وهي، پر ستونې دې په ښک دي او له ژړېدو دې خوند اخلي. دلته په دوو پښو روان موجودات ټول انسانان نه دي، لیوان هم شته پکې. زړور به یاست. دلته ښه خلک ډېر کم دي. دا مې هم ورته وویل چې له دې وروسته به له موره هېڅ هم نه پټوئ. اول پسرلی مې له بوډا موچي د بوټونو ګنډل هم زده کړل. اوس مې پښې او لاسونه پر رنګ نه تورول، خدایي تورول. د ژمي سوړ باد او د اوړي تود لمر رنګ ور اړولی و. ګوتې مې له شهوته وتلې وې، وینې ترې څڅېدلې. خپلو چاودو تکو تورو لاسونو ته خوشحاله وم، خو بې ننګۍ ته نه. یوه ورځ یوه دنګه ښځه راغله. بوټونه مې ور رنګول. دې د اوږې له بکسه وړه چرمي بټوه راویسته. لسګونې ماته ونیو ولاړه. ما یو بل بوټ راواخیست. په برس پسې مې وکتل. هماغه بټوه په خاورو کې پرته وه. ورو مې راواخیسته. د چادرې له وړیو سوریو مې شاوخوا وکتل. خلک ګرځېدل. بټوه مې په چادرې کې وکته. سترګې مې رډې راوختې. $400 او څه باندې 1.5 افغانۍ پکې وې. قرار ولاړه شوم. دا پیسې مې څو میاشتې بس وې، خو ډېر زر مې زړه نارامه شو. په لاس کې نیولې بټوه درنه راته ویسېده، ډېره درنه. پر زړه مې بوج راغی. بېرته کېناستم. له ځانه سره مې وویل طاهرې ته حرامو ته نه یې جوړه، اوس خلاصه درکې شته. یو وار مې په ذهن کې د ملا صاحب خبره راوګرځېده. د هره جمعه د جماعت په لاوډ سپیکر کې نصیحت کوو. زیاتره خبرې به یې سپینې وې. د زنا کیسې به یې ډېرې پخوان یادولې. مثالونه یې هم د دخول او خروج په اړه ول. ډېر کله به یې د ستنې او تار مثال راوړ. یا به د ښځو د میاشتنۍ ناروغۍ په اړه دومره لوڅ غږېده چې زه به په کور کې له خپلو اولادونو شرمېدم. خو کله کله به یې نورې خبرې هم کولې. ویل به یې چې که څه مو وموندل نو 3 ځلې نارې کړئ چې دا د چا دي. که چا یې غږ وکړ او صاحب پیدا شو ور یې کړئ، که نه تاسو ملامت نه یاست. خو په ډک بازار کې به مې څنګه ناره کوله. ټول غلي ول. چور کېدم. د بوټونو رنګونه او برسونه یې هم رانه وړل. بېرته مې زړه لږ قرار شو. له ځانه سره مې وویل که راغله نو ور به یې کم. که یې درک معلوم نه سو نو نه یم ملامته. ورځ ووته. خدای مې کول چې ښځه رانه شي. په ژوند کې مې همدا یوه دعا قبوله شوه. ښځه رانغله. فکر مې وکړ چې خدای را وبخلې. 3 ورځې پرله پسې مې دا پیسې له ځان سره راوړلې. ما ویل که هغه ښځه راشي او نښه یې ووایي نو ور به یې کړم. مازدیګر خوشحاله وم. ځان او ماشومان مې تر یو څه وخته له بدبختۍ راوتلي وګڼل. دا پیسې ما ته خدای را کړې وې. پیسو ته مې په ذهن کې سم حساب وکړ. ډالر مې افغانۍ کړې. $400 څه کم 10,000 افغانۍ راوتلې. د ماشومانو د مکتب جامې، بکسونه، بوټونه ټول پې نوي کېدل. د کور په دروازه کې مې لا په اولادونو زیری وکړ. زوی مې خوشحاله و، خو لور مې تروا ټونډه نیولې وه. سپکه مې کړه. ورته ومې ویل چې نو څه وکړم؟ زه به په ټول کابل کې د کوم کور دروازه ورټکوم چې ای خلکو دا پیسې د چا دي؟ پر دې سربیره چې پیسو ته مو ډېره اړتیا درلوده، خو تر 1 اونۍ مو دغه پیسې هیڅ مصرف نه کړې. ما ویل چې څوک څښتنې پیدا نه شي. له ځانه سره به مې وړلې او بېرته به کور ته تلم.